طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم معرفي کې په ژوندوي ما ته الله پاک اوس نبوت او رسالت او پیغمبري را کړی ده د دې لپاره ما ته د هدایت کې او کتاب را لګره چې هغه قران زمشان دی دغه آیاتونه را به تلاوت کړم نو زنه زنه به خلق وزیا په ایمان نه ورور زنه خلق به ورسته او کال نیم کار به پکې تیر شو به دا دعوت طریقه شامل و ترڅو تر درې کلونو پورې ګوره درې کاله مسلسل رسول الله په دغه طریقه باندې دعوت چلولو او دوی به کله منظور هم کول کله به سره مسله په مکه کې ټولو خلکو ته ټولو خلکو ته دا پته ولګېږ ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر دی خو انفرادي خبره وه دسې نه و شوي چې بیرون د لاړې په ممبر دی ناست یا په مجلس کې سیمینار جوړ کړی یا دا جوړ کړي خلکو ته اعلان کړی نه د انفرادي دعوت یا مخفي دعوت دی ته ویل کېږي درې کلونو کې و په دې درې کلونو کې څومره کسانو ایمان نه وړل څومره کسان مسلمانان شو دې کې د سیرت کتابونو کې اختلاف دی اختلاف دا دی چې هر چا روایت را نقل کړی دی اولین کتاب چې د سیرت اوس موجود دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وروسته لیکل شوی دی اوس موجود دی وشته سیرت ابن هشام نومی کې دا هغه کتاب دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانه نه وروسته اولین خو نورم لیکل شوی خو هغه په اسلام سره په دې جریان کې ختم شوی دا یو سیرت اوس ژوندی پاتې دی چې په بازار کې شته دی دا د ابن هشام او تور مؤثر ترین سیرت همدا دی د هغې زمانه دی دې سیرت د 55 کسانو نمونه لیکلي دي چې په دې درې کاله دعوت مخفي یا انفرادي کې 55 کسان مسلمانان شوي او باقاعده د ټولو نمونه لیکلي دي اما چې کوم سیرت لیکلی دی باقاعده دا ټول نمونه به شته په هغې کې خدخ و 50 لیکلي 55 ابن کثیر دویم سیرت دی علامه ابن کثیر پرونه موږ پکړی و چې د امت په امامانو علماو کې تر ټولو اوچترین عالم ځکه تیر شوی چې دی هم مفسر و هم محدث و هم تاریخ دان و او حکمت والا و الله پاک ډیر علوم ورکړي و او کتابونه په حدیثو کې باقاعده جامع المسانید پر هم غټ کتاب لري په تفسیر کې د ابن کثیر تفسیر مشهور تفسیر دی باقی په تاریخ البدایه و نهایه تاریخ ابن کثیر خپله تاریخ دی هر مسلک کې د کتابونه لیکلي او کتابونه ډیر معاصق ډیر په ترتیب باندې لیکل شوي د دم سیرت لیکلی دی دې سیرت کې بیا د 45 کسانو نمونه دي هغه څو لیکلي وو 55 نه تر 50 پورې دا وروسته لیکل شوی د 45 کسانو نمونه لیکلي ښه اوس دلته یو سوال پیدا کیږي چې دا څنګه هغه مخکې تیر شوی هغه ودونه لیکلي علامه ابن کثیر دا لیکلي اصل اختلاف وجه دا ده چې ما درته ویلی چې ټولو سیرتونو کتابونه دا لیکلي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو د من حیث پیغمبر دی خو تنه جدا کړه ابو ګرزیق ایمان راوړی حضرت خدیجه ایمان راوړی حضرت زید بن حارثه راوړی او حضرت علی راوړی څلور اولین کسان دلته څو کسان منځ کې پاتې شو پټ څلور د رسول الله صلی الله علیه وسلم لورګانې پاتې شوې و اته لیکل شوي څو دي څلور دي د ابو ګرزدیق نوم لیکل شوی دی ابو ګرزدیق د خاندان کې چا ایمان نه وړی هغې نوم نه دی لیکل شوی دغسې د حضرت عثمان په خاندان کې داسې د نورو صحابو په خاندان کې مشران خلکو لیکلي دي لاندې نه دي لیکلي او دا ډېره مشکله یي ته اوس بل فرض په دې منطقه کې څومره خلک دي نو خو د مشرانو خلک نومونه اخلي که نه که چاته خبر هم کوي وایي چې دلته څوک دي وایي چې پلانکي کور دی بس خو کورونه خو دلته زر کورونه یي خو په زرو کورونو نمونه خو هیڅوک او بلکې دا زر کورونه چاته یاد هم نه دي نو ځکه معمولا قانون همدا دی چې هغې ځای کې کوم شرسناس خلک چې دي د همغې نمونه خلک لیکي دا سیرت کې چې کتابونو کې راغلي چې دا دومره و دومره ای دې وجه صرف اندونه ده یو سیرت کتاب هغه شرسناس نه اخیستي نو نمونه کم شوي بل سیرت یو دوه درې پکې نور هم ور ګډ کړي که نه لکه یو سړي نه پوښتنه کوه چې دلته د کلي کې څوک اوسېږي بیا یو زه اوسېږي یو مې پلانکیا ورور یو مې ماما یو مې کاکا او پلانکیا هم دی که نه دا یو سړي پکې صرف مشران ښودلي د خپل ماما او کاکا پکې لرې کړي نو تعداد سره فرق لري که بل پر تاسو ته څوک فورمه درکړي چې تاسو د خپلې کلي نومونه ولیکئ نو زه یقین لرم چې د یو سړي فورمه به د بل سره برابره نه وي چا به شل لیکلي چا به دیرش لیکلي چا به څلوېښت لیکلي چا به سل لیکلي چا به 200 لیکلي هغې وجه دا ده چې د هر سړي خپل نظر فرق لري نو ځکه د سیرت په کتابونو کې دا تعداد لږ فرق لري که نه نور اصلي مسله دا ده بل علامه ابو فاروق نومیږي د سیرت سرور عالم په نامه کتاب لیکلی دی او ما ترجمه کړی هغې کې هغه 134 کسانو نومونه لیکلي هماغه خبره ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې درې کلن دعوت کې 134 کسان مسلمان شوي او هغه باقاعده د ټولو نمونه راخیستي بلکې تحقیق هم پکې کړی دی هغه هم کړی دا خاندان راټول لیکلي ښه بیا اوس یو سیرت لیکل شوی یو 15 کاله مخکې هغې ته ویل کېږي الامین د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت شو امینو نو دا سیرت څلور جلده دی دا د الامین په نامه یادیږي د چې تحقیق کړی 215 کسانې برابر کړي
هغه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لورګانو نمونه اوس راغلی، د حضرت ابوبکر صدیق د خاندان نمونه راغلی، د حضرت عثمان د خاندان نمونه. هغه نو چې چیرته چا ایمان راوړی ټول پسې راستلی، نو ټول شوي 215 کسان. نو په دې